رب مړي هم ژوندي کولی شي. رب زما مور نور خو پوهېږي ته دا مړی یو شل ځله ووایه خبره د قسمت ته تا منبر نیولی دی ملا صاحب ما د ځینې سر نیولی دی زما د خوشفهمۍ وجه ازغی و چې راتلم ما وی ګنې که یار رانه صادر نیولی دی وایي زه د یار خال مې دی د رک منزل درک او دا ستوري مې اسمان کې د سفر نیولی دی ازغن ماحول او رنگینی زما د شعر دا ستا حسن زما د خیال وزر نیولی دی درمانه تورې زلفې دي خورې د یار په مخ درمانه کومغلو اشنغر نیولی سلامونه خوږو ستړي مه شئ جاوید شاه درمان یما زمونږ لوی کور افغانستان کې ډومبۍ خپرونه د عباس تنخوا سره موږ دلته کې بټي کوټ کې یو بیا فارمیسي ته راغلي یو نو دا راته هم ووایي چې تاسو موږ د کوم ځای نه ګورئ او دا هم راته ووایي چې دا خپرونې موږ د چا نه نور ریکارډ کړو دلته افغانستان کې عباس تنخوا سره په پېښور کې زمونږ خپرونې ریکارډ شوي دي دا د هغې نه پس تقریبا څلورمه که پنځمه خپرونه ده زمونږ نو موږ سره اوسئ او دلته را ډېر ښه شاعران را سره واورئ عباسه خپرونه کې په خیر راغلی درته وایو خبرې ډېرې نه کوو او بیا به شعر وایي راته ډېره مننه درمان صاحب که ستاسو خپرونه کې کوربه یم خو ته زمونږ افغانستان کې میلمه درته وي میلمه یې که کوربه درته ویم کوربه یې نه دا زما خپل افغانستان ته راغلی خپل کور ته راغلی تاسو ته ستړي مه شئ هرکلی هر لاس وایي خدای مو هر کله راوله په راتلو مو خوشحاله شو شعر به اورو شعر به درته ووایم که زندګي هر څومره سخته ده او ګرانه ده که زندګي هر څومره سخته ده او ګرانه ده دا د خدای شکر دی ودرېږي نه روانه ده که زندگی هر څومره سخته ده او ګرانه ده دا د خدای شکر دی ودرېږي نه روانه ده قدم چې اخلي لږ د فکر نه کار هم اخله قدم چې اخلي لږ د فکر نه کار هم اخله چې دغه لاره مخکې جوړه ده که ورانه ده چاته سر ټیټ نه کړي پښتونه غلامي ونه کړي چاته سر ټیټ نه کړي پښتونه غلامي ونه کړي موږ ته چې سخته ده هغه خدای ته اسانه ده او ډېرې مو توی کړي ماړه نه شو د یو بل په وینو ډېرې مو توی کړي ماړه نه شو د یو بل په وینو دومره مو وسکلي دنیا راته حیرانه ده عباسه وخت سره به لاړ شي په غزل کې ژور عباسه وخت سره به لاړ شي په غزل کې ژور لا دې د شعر خاپیرۍ مسته ده لا ځوانه ده او پښتنو باندې آباد د ځمکې سر دی د اسمان ښایست په ستورو برابر دی دا منظر څه عجیبه غوندې منظر دی د سیند غاړه د یاران دي مازدیګر دی او نن چې داغ د دوی په سپینه لمن تور دی دې سړي هم ټکولی د چاور دی نن چې داغ د دوی په سپینه لمن تور دی دې سړي هم ټکولی د چاور دی زه چې زه د باچا خان بابا په لاره په دې لاره نه غزشته نه خطر دی زه چې زه د باچا خان بابا په لاره په دې لاره نه غزشته نه خطر دی دا عباس څه د لفظونو جادوګر دی رابند کړی کوزه کې سمندر دی غزل داسې دی که نه سپین وي او که تور نور خو پوهېږي ته سپین وي او که تور نور خو پوهېږي ته خدایه هسې نور خو پوهېږي ته ربه مړي هم ژوندي کولی شي ربه زما مور نور خو پوهېږي ته دا مړی یو شل ځله ووایه ډېره مننه ربه مړي هم ژوندي کولی شي او که نه ربه مړي هم ژوندي کولی شي ربه زما مور نور خو پوهېږي ته او که نه پلار مې ټیکهدار د جنتونو کا پام کوه په اور نور خو پوهېږي ته پلار مې ټیکهدار د جنتونو کا پام کوه په اور نور خو پوهېږي ته وساته له داغه د پښتون لمن چرته د چا خور نور خو پوهېږي ته درمان صاحب وساته له داغه د پښتون لمن چرته د چا خور نور خو پوهېږي ته غواړم به جنت کې هم که درغلم ماله زما ورور نور خو پوهېږي ته او په ډېرې بخښنې دا یو شعر لږ دې سره جدا دی وی ویل عباسه غاړه واخله خو مه راکوه زور نور خو پوهېږي ته که د مصر ښکلي لږ ډېر مشهور وی نو په دوی کې به بیا بیل رقم غرور وی که کابل چرته په دې دنیا کې نه وی نه به ښکلي وی او نه به دانګور وی ما به تا نه قربان کړې وه وطنه په رښتیا که چرته سوله زما لور وی ما به تا نه قربان کړې وه وطنه په رښتیا که چرته سوله زما لور وی موږ که خپل ځایونه پېژندلی پښتونخوا به په موږ ولې سور تنور وی که غزل کې مې بنګړي مات کړی نه وی زه به هم چرته په دار لکه منصور وی خپل وطن دی وی چې امن وی عباسه خیر که زه پکې باچا نه وی مزدور وی جنگ ختمول غواړو باداره
مونږ امن غواړو تاله راغلي وو واګداره مونږ امن غواړو را سره لاړ شه په یو لاره مونږ امن غواړو نه داسې نه ده چې له ډاره مونږ امن غواړو زور هم کولی شو شور هم کوو نور هم کوو خو خاموشۍ کې به کلاره مونږ امن غواړو زور هم کولی شو شور هم کوو نور هم کوو خو خاموشۍ کې به کلاره مونږ امن غواړو چې نور مو دا سرونه سلامت پاتې شي په دې خاطر پروردګاره مونږ امن غواړو پښتانه چا ویل چې جنگ خوښوي شر خوښوي موږ چې قدم اخلو په لاره مونږ امن غواړو عباس بچی ته ویل خار نه در لسه راوړم خدای دې روغ راوړه زما پلاره مونږ امن غواړو ډېر ښه زما دې وران کړو وران دې کور شه بچی دې مړه شه بل دې په خپل کاله کې اور شه بچی دې مړه شه دو دې په جنګ لو تل نالت شه او رنګ دې ورک شه غر شه شیطان مخ دې تور شه بچی دې مړه شه ای د سرونو سوداګره مړېږي که نه سر د مېرمنې دې سر تور شه بچی دې مړه شه زما جنت وطن دې جنګه کنډر کنډر کړو بوره دې مور کونډه دې خور شه بچی دې مړه شه ما خو د امن جامې وکړې خو ته ورپسې وړون شي چې مړه دې سکه ورور شه بچی دې مړه شه اوس زړه مې ډک شوی و عباسه خیرې مې وکړې اوبه دې د زړه زور شه بچی دې مړه شوی اخري غزل دی چې روان پسې کاروان دی او روان دی دا څوک دی دا څوک دی چې روان پسې کاروان دی او روان دی دا څوک دی چې ودرېږي نه روان دی او روان دی دا څوک دی چې قدم په قدم امن امن غواړي دا څوک دی چې قدم په قدم امن امن غواړي دا څوک دی چې دا دومره پهلوان دی او روان دی دا څوک دی چې دا دومره پښتانه ور باندې مړه دي دا څوک دی چې په هر چا باندې ګران دی او روان دی دا څوک دی چې دا دومره لیوني ورله راټول دي دا څوک دی چې د امن لیوني ورله راټول دي دا څوک دی خو یو ځوان دی او افغان دی او روان دی خبرې دا سړی د پښتنو د سر سړی دی خوشحال دی میرویس خان دی باچا خان دی او روان دی خبرې دا سړی د پښتنو د سر سړی دی خوشحال دی میرویس خان دی باچا خان دی او روان دی عباس دی تر منزله پښتانه رسول غواړي عباس دی تر منزله پښتانه رسول غواړي دښمن د پښتنو ور سره وران دی او روان دی روماني غزل لیکي شړنګ به درله شور به درله واخلم بیا به کتونکي و چې بنګړي منګړي دې پرېښي دي که نه دا نه مه پرېږده دا خو د شعر ښایست دی شړنګ به درله شور به درله واخلم دا کمات شو نور به درله واخلم او دا ځلې که راغی بنجاري ماما ټول د بنګړو شکور به درله واخلم دا ځلې که راغی بنجاري ماما ټول د بنګړو شکور به درله واخلم مه کوه انکار راته انګارې ما بله به شمه اور به درله واخلم واخله امتحان د مینې وغواړه کور که غواړې کور به درله واخلم ته لکه سندره شاباسه زه ښکلی ټنګ ټکور به درله واخلم ډېره مننه ملګرو زمونږ هغه ړومبۍ خپرونه چې و افغانستان کې شروعات زمونږ ډېر خوښ و عباس ډېر ښکلي شعرونه وویل او زه دا باوري یم چې دا به ستاسو خوښ وي او تاسو به خپلو ملګرو سره لازم شریکوئ نو ډېره مننه ستاسو اجازت غواړو د بل پروګرام پورې الله په امان